امدارنګ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د مزدورانو لپاره رحمت کله چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دنیا ته تشریف نه وراوړې مزدور به ټول ورځ مزدوری وکړه لس ورځې به مزدوری وکړه میاش به مزدوری وکړه ټول کال به مزدوری وکړه مگر مزدوری به ورته نه ملاوېدل مزدورانو سره به دوکې کولې چا به ورته د انسانیت په سترګه نه کتل مزدور لپاره هیڅ کوم قاعده او قانون نه و هیڅ کومه ضابطه نه وه مزدور سره هیڅ کوم اخلاق نه چلېدل او هیڅ کوم دستور نه و هیڅ قسم د مزدور په حق کې په دنیا په عالم کې کوم منشور نه و مزدور به ټوله ورځ مزدوري وکړه هیڅ به ورته نه ملاوېدل مزدور به پریشان او کور ته به روان پریشان و چې کله آقای دو جهان صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړه دنیا ته تشریف راوړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مزدور لپاره قانون کې خود پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمیل اے صحابه کرامو اے مؤمنانو آتوا الاجیر اجره قبل ان یجف عرقه اے صحابه کرامو تاسو مزدور ته مزدوری ورکئ مخکې د هغې د خولې د وچېدلو نه لا خولۍ وچینئ هغه ته مزدوري ورکئ دوکه ختمه شوه ډاکه ختمه شوه پردی مال خوړل ختم شو مزدور ته د انسانیت په نظر وکتلی شو پیغمبر علیه السلام ورته ضابطه او قانون کې خود ځکه الله په قرآن کریم کې فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام الله تعالی یو رحمت را لېږلی ده امده وجن علماء داوی چه بجهان کی خزم دی خزو لپارم اللہ تعالی پیغمبر علیہ السلام رحمت را لے گلے دا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی دنیا کی دی خزو لپارا کم عزت قانون نو کم وقت بچے خزا مریض شوا او زنانی بیماری با پیراغ اللہ دی با زنگلونو کی دی بند دکڑی اگر دی جہالت دور رسم رواج اوس ہم مطلب د پاکستان په چترال کې د کلاش په دره کې دغه قوم کې اوس هم هغه طریقه ده چې کله مثال په تور زنانو باندې بیماری محوري راشي د ځنګلاتو ته خاص ځای ورته جوړ کړی هلته لیږي کوي چا مثال په تور ښځه کور والا به عزت به نو که زنانه مثال اچا بلور و سقدر بینو کخور به هم به سقدر نو لیکن زمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې دنیا ته تشریف راوړه راتلون ورستو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خزو سر اوچت کو او خزو ته سلور حیثیت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورک زنانه کې چرته ستاسو لور وی تاسو عزت ده که زنانه چې ستاسو خور وی ستاسو ابرو ده که زنانه چې ستاسو خزه وی ستاسو په نکاح کې وی تاسو باندې خرچه واجب ده زنانه ستاسو مور وی د هغه د قدمونو لاندې جنت ده پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د راتلو نه مخکې خزو لپاره هیڅ قسمه قدر نه و کله چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام راغې دومره حتی زنانه چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي کدا مور شي تا لپاره مقصد دا چې زنانه مور وي نو د هغه د خپو لاندې جنت ده نو ځکه الله په قرآن کریم کې فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ما ټول د جهان عالم لپاره ترا رحمت را لېګلې زنانو ته رحمت را لېګلې ماشومانو ته رحمت را لېګلې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د ټول عالم لپاره الله تعالی رحمت را لېګلې مخکې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د زمانې نه مخکې ایران شام پارس دا ملکونو د خزو لپاره دو حیثیت ورکړو یو داو چې مطلب روم ایران خزه د انساني خواهش ذریعہ جوړه کړې وه سهار به چې مثال په تور زنانه راوچته شوه بې عزتي به یې کولی شوه ښځې ته به مثال په تور بند نظر باندې کتل د ښځې عزت نه و احترام نه و او په عربو کې د ښځو حالت دا و چې کله به اچا لور پیدا شوه ژوندۍ به خخوله خلکو به دا ویل که سبا د جنې غوښتنو ته څوک راشي نو څوک به ورسره واده کوي نو دا د قریشو مطلب دا بد به بڼ خراب او بد نسبت به یې ګڼه
او دغه ماشومان به دی خخولی. هغه وخت کې دوه مضبوط حکومتونه وو، یو د عربو حکومت وو، بل د قیصر او د کسرا حکومت وو. دې دواړو کې د ښځو بې عزتي کېدله. قیصر او کسرا کې به ښځې به د ششو کې ودرولې چې خلک یې خوښ کړي او د خپل د نفساني خواهشاتو ذریعه وګرځوي. او عربو کې به لورو لورګانې به یې ژوندۍ خښولې. کله چې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام دنیا ته راتګ وشو، دا ظلم، دا وحشت، دا ختم شو. بعضې خلک جاهلان، فاجر خلق، فاسق خلق، دو کفار و مبلغین، دو کفار و غلامان، دو کفار و چپلوسان، پا هاگه پلیت خلوبانه با، پا هاگه پلیت و مردار خلوبانه با، پا هاگه ناول خلوبانه بیویل چه اسلام خوزو تا حق ندور کرده، بلکه اسلام خوزو تا حق ورکه. اون پیغمبر علیه صلات و سلام چه سمره حیثیت ورکرده خوزو لپارا، دومره ملتبا، دومره حیثیت په یو دین کې هم د خزه نشته. ولی پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه فرمایي چې د مور د خپو لاندې جنت ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ولی د خپو لاندې جنت نه ده ښودلی، د قطب د خپو لاندې جنت نه ده ښودلی، د ابدال د پښو لاندې جنت نه ده ښودلی، د شاهانو د پښو لاندې جنت نه ده ښودلی، د مور د خپو لاندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام جنت ښودلی. ځکه الله پاک فرمایي چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ماشومانو، زنانو، بوډاګانو، زناورو ټولو لپاره الله پاک یو رحمت را لېږلی ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام رحمت ده. اسهل سیر یو واقع لیکلی ده د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور ته یو زنانه راغله. هغه سره دو بچی ول، یو بچی خپل غېږ کې ونیولو او بل بچی د لاس د ګوتې نه نیولو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور له راغله. کور کې حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها موجوده. بی بی عائشه صدیقه رضی الله عنها چې کله دا ښځه ولیدله، یو بچی غېږ کې ده او بل د لاس نه نیولی. عائشه رضی الله عنها وکتل چې د ښځې په چهره باندې د مفلستوب علائم ښکاره کېدل، د غربت علائم ښکاره کېدل، د ولږې علائم ښکاره کېدل او د پریشانۍ علائم ښکاره کېدل. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته وی، خورجانې ولې دومره زیاته پریشانې؟ دا بچی دې ډېر زیات پریشانه دي. هغه ښځه، هغه زنانه عائشه رضی الله عنها ته په جړا شو ورته ویلې چې زما خاوند میدان جنگ کې شهید شوی، زمونږ ساتلو والا څوک نشته، راوړلو والا څوک نشته. ښځه جړا چې کله ما بچو ولیدله نو بچی هم په جړا شو. او دغه زنانه عائشه رضی الله عنها ته فرمی چې نن اومه ورځ ده چې ما څه خوړلی نه دي، نه مې بچو ته څه ورکړي، صرف او صرف په اوبو باندې گزاره کو. عائشه صدیقه رضی الله عنها چې دغه زنانه او ماشومانو جړا واورېدله، عائشه رضی الله عنها هم په جړا شوه او په دغه زنانه باندې ډیر زیات زړه خوږ شو. دننه لاړه په بوریګانو کې لاس کوس کې هیڅ پیدا نه کړ. یوه کجوره په کې وه، یوه کجوره په یو بوری کې وه، بله کجوره په بله کې وه، نور کور کې هیڅ هم نه. دواړه کجوري راوړلې او عائشه رضی الله عنها ورته وفرمی چې خور جانې یوه ته وخوره او یوه نیمه کوي، یو بچی لې ورکه او بله نیمه بل بچی را ورکه. دې ښځې دواړه کجوري واغستلې او یوه یو بچی له ورکړه او بله بل بچی له ورکړه او په خپل هیڅ منو خوړل. حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې زه بیا کور کې وګرځېدلم، یو کجوره مې بله پیدا کړه او منډه منډه مې راوړه. ما ورته وویل چې خور جانې دا ته وخوره، ستا ولږه به هم مطلب سنا څه ختم شي. هغه ویلې زما گزاره کی هغه کجوره مینځ کې دوه ځای کړه، نیمه یو بچی ته ورکړه، نیمه بل بچی ته ورکړه. عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي هغه زنانه څه وخت ناسته وه، بیا لاړه. لږ وخت وروسته پیغمبر علیه الصلاة والسلام راغې. ما ورته ټوله قصه بیان کړه.
پیغمبر علیہ الصلات والسلام د سترګو نه مخ کلاړي اویل چا عائشہ رضی الله عنها ورشه دا خزه وګوره چرته به میلاوشي ورته وایا چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا ته د جنت خوشخبری درکوي. پیغمبر علیہ الصلات والسلام د کور نه څوک هم نا امید نه دي تللي ځکه الله پاک قران کریم کې فرمایي وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. پیغمبر علیہ الصلات والسلام انسانانو زناورو ټول لپاره رحمت ده. پیغمبر علیہ الصلات والسلام نورستو پیغمبر ناراضی خاتم الانبیاء دا. پیغمبر علیہ الصلات والسلام نه چې څوک دنیا ته راضی دا ټول پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا غره رحمت علایم دي. پیغمبر علیہ الصلات والسلام ټول کائناتو ټول موجودات لپاره رحمت ده. کدا زنانا کدا نارینا کما شومان دي پیغمبر علیہ الصلات والسلام نه چې څوک دنیا ته راضی اغه ټول پیغمبر علیہ الصلات والسلام د اغه رحمت او علامه ده. او د اغه چې څوک رسو راضی علم پوهه تقوا دا د پیغمبر علیہ الصلات والسلام رحمت ده. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا صداقت زمونږ د نبی رحمت ده. همدارنګه عدالت د عمر رضی الله عنه دا زمونږ د نبی رحمت ده. او عثمان رضی الله عنه سخاوت دا زمونږ د نبی رحمت ده. د علی رضی الله عنه شجاعت دا زمونږ د نبی رحمت ده. همدارنګه د حسین شهادت دا د نبی علیہ الصلات والسلام رحمت ده. د معاویه رضی الله عنه سیاست دا د نبی علیہ الصلات والسلام رحمت ده. د عباس عظمت دا د پیغمبر علیہ الصلات والسلام رحمت ده. همدارنګه د عباس عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې دا رئیس المفسرین ده دا د تفسیر د علم د پویا دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه صحبت دغه مجلس دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د علمیت د نبی علیه الصلاۃ والسلام رحمت ده. تر دې حد پورې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ پټول ائمو کې او فقیه عالم یو فقیه مرتبه والا شخصیت د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فقاهت دا زمونږ د نبی رحمت. همدارنګه د امام مالک رحمۃ اللہ علیہ عظمت دا زمونږ د نبی رحمت ده. د امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ استقلال دا زمونږ د نبی رحمت ده. د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تقوا